پر افغان تولیداتو بار لومړنۍ الوتکه د حمید کرزي له نړیوال هوایي ډګره د هند پر لور والوته. په دغه هوایي کارګو کې د 15 میلیونه ډالرو په ارزښت 60 تنه د دغه هیواد کرنیز محصولات شامل ول. د کابل د حمید کرزي په نړیوال هوایي ډګر کې د دوشنبې په ورځ د هند او افغانستان د دغه هوایي دالیز په پرانیز غونډه کې افغان ولسمشر محمد اشرف غنی وویل چې په دې سره به ګڼې سوداګریزې او ترانزیټي ننګونې په فرصتونو بدلې کړي. کسایی که بر ما بحران ایجاد میکنن این درس بگیرن که ما بحران به فرصت بدل میکنیم. و از این جهت امروز این کوریدور تنها به ذات خود مهم نیست. طریقی که این کوریدور ایجاد شد طریقی است که باید سکتور خصوصی، دولت و متخصصین ما با هم کار کنند که به صورت ضربتی و زنجیری ما مشکلات به فرصت بدل کنیم. خاغری غنی دغه شان وویل چې افغان سوداګر له دې وروسته 1.3 میلیارد پیرودونکي لري، نو باید خپل تولیدات زیات کړي. د هند او افغانستان د هوایي دالیز پر جوړولو خبرې د تیر کال په دسمبر میاشت کې هند ته د افغان ولسمشر محمد اشرف غنی د سفر پر مهال شوې وي. په کابل کې د هند سفیر منپریت اوهورا وایي چې د کابل او نوې ډیلی ترمنځ د دغه دالیز په پرانیستلو سره به د دواړو هیوادونو سوداګریزه راکړه ورکړه لا پیاوړې شي. په ورته وخت کې د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو خونی رئیس خانجان الکوزي د هند سوداګرۍ له خونی سره د یو ګډ سوداګریز مرکز د جوړېدو د موافقې خبره هم وکړه.